سرور شمال صاحب چې تاسو سره خپل خوندور کلام شریک کو د دې نه پس زه اوس د پښتونخوا نه راغلی میلمه پروفیسر دانش صاحب ته خواست کوم د پښتونخوا نه راغلی میلمه پروفیسر بغزاده دانش صاحب ته خواست کوم چې راشي او تاسو سره خپل کلام شریک بغداد دانش بلغ छोट को हाँ वो ए निश्ते मी पलासु की बंगड़ी दर सरजम ए निश्ते मी पलासु की बंगड़ी दर सरजम ए मात मी दी पखपू की शी अजगी दर सरजम कसम मी दी पखुदे वी खुदे रास्ती दर सरजम हिच सोच वर बांधी न कौम बीखी दर सरजम शमाल से खुतोम ये वड़ू के इंतकार व का कुर्बान द काम द बेदारई नारा पजार व का कुर्बान ए निश्ते मी पलासु की बंगड़ी दर सरजम ए मात मी दी पखपू की शी अजगी दर सरजम कसम में दी पखुदे वी खुदे रास्ती दर सरजम हिच सोच वर बांधी न कौम बीखी दर सरजम खुतोम ये वड़ू के इंतकार व का कुर्बान द काम द बेदारई नारा पजार व का कुर्बान دا زچ ورتوایم بابا گنستان دے دا زچ ورتوایم بابا گنستان دے دا زچ ورتوایم کاکا گنستان دے دا زچ ورتوایم لالا گنستان دے دا زچ ورتوایم ابئی گنستان دا زچ ورتوایم تروری گنستان دا زچ ورتوایم خوری گنستان دا چی دا نو بیا خو راشه دا اقرار وکه قربان نقام د بیداری ناره پجار وکه قربان بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات محترم مشر کچکول خان ډیر زیات محترم سیکرټری پذیربی صاحب ډیر زیات محترم ساگر تنقیدی صاحب ډیر زیات محترم بخشیر انقلابی صاحب حوصله راتیر شمال صاحب زما کشر زما ملګری منظور کامران سے پتالار کې ناس تو ډیر زیات درنو مشرانو کشرانو امزولو پښتنو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ټول نو وړاندې خو زه د سرور شمال صاحب ډیره زیاته مننه کوم د کچکول خان هم ډیره زیاته مننه کوم تاسو د ټولو ډیره زیاته مننه کوم چې دومره ښکلې ماښامې مو راته راجوړ کړو بیا به د خپل ناوخته راتګ بخښنه غواړم اگر چې دغه تنقید په ما نه دی پکار دغه په تنقیدي صاحب پکار دی زه خو میلمه یم او میلمه خو اکثر د پښتنو لکه قربانو غویي اگر چې ما ته په کراچۍ کې چا د غویتوب ګمان نه دی کړی خو بیا هم ما تپوس وکړم لار څومره دی دوی وایي چې نیمه ګنټې لار ده موږ په درې نیمې بجې داسې نه راووتو خو بیا ناوخته راورسېدو د هغې بخښنه غواړم یو ځل بیا ستاسو د ټولو زیاته مننه کوم کم ملګري تنګ شوي د هغې نه یو ځل بیا بخښنه غواړم ډېره ښکلې شاعري مې واورېده زلمي مې هلته اورېدل لیاقت خاک سر ستا د مینې هم ډېره زیاته مننه د انقلابي صاحب ډېره ښکلې زمزمه وکړه او ډېر عجیبه غوندې یو لفظ دا بیخي په زړونو کې ننوځي الله دې وکړي زموږ د پښتنو د اوږدې مسافرۍ ختم شي الله دې زموږ خپله پښتونخوا کې امن راولي د عثمان عبید صاحب شعر دی چې خدایا پاکه په دې خپل وطن مشتکي خدایا پاکه په دې خپل وطن مشتکي هر پښتون د پښتونخوا په سیمه ښه کې یو مین د بل مین جدا مه کې د عبید د زړګي د ارمان پوره کې نو الله دې وکړي چې زموږ په پښتونخوا کې امن راشي یوه خبره کومه په کار دی چې موږ ټول زه ډېر خوشحاله شوم چې دلته په کراچۍ کې لکه څنګه چې په نورو هېوادونو کې پښتانه د پښتو دپاره کار کوي دلته هم ما ډېر ښه درانه مشران اورېدلي مې دوی نامې د مخکې نه وي خو څېرې مې ولې نه وي لیدلې نو ډېر خوشحاله شوم د هغې سره مې نږدې ناستي وکړو ډېر څه مې ترې زده کړه او خوشحاله یم چې دلته خلک د خپلې پښتو غم کوي د خپل کلتور غم کوي د میلمه پالي میلمستیا پالي نو الله دې وکړي چې موږ ټول پښتو زده کړو پښتو ولولو پښتو ووایو او پښتو وکړو ځکه چې پښتو صرف د ویلو شی نه دی پښتو د کولو شی دی د مشرانو نه به اجازه باندې یو څو شعرونه چې مونږه بېګا ټوله شپه خوشحاله شوي یو مونږه بېګا ټوله شپه خوشحاله شوي یو مونږ د پیزوان په تماشه خوشحاله شوي یو مونږه بېګا ټوله شپه خوشحاله شوي یو مونږ د پیزوان په تماشه خوشحاله شوي یو مونږ په خوشحالو کې تل د غم سندرې ویلي دي مونږ حیران صاحب مونږ په خوشحالو کې تل د غم سندرې ویلي دي مونږ د غم غزل ته همیشه خوشحاله شوي یو ای غمه ستا مننه چې دا ډېر عمر د هیرو ما ای غمه ستا مننه چې دا ډېر عمر د هیرو مې غمه اوس راځه خوشحاله شوي یو دوه درې شعرونه نور هم چې په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت
په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت وخت بدل شه د دې بعضې تصویرونو نه رنګ والوت شمال صاحب مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت دا واخله دا در واخله ما په تړ مو اوبو وینځل دا واخله دا در واخله ما په تړ مو اوبو وینځل ما ته یاد شو خو زاړه شو د خطونو نه رنګ والوت درې شوخ شعرونه ویم چې انسان یمه انکارم کوم اقرارم کوم او کارم کوم انسان یم انکارم کوم اقرارم کوم او کارم کوم دلبر یم دلدار یم دیدارم کوم او کارم کوم منظور چا واورېده راپاڅېده په مخې راته وویل چا واورېده راپاڅېده په مخې راته وویل زه بنګم سکم شرابم سکم نسوارم کوم او کارم کوم چا واورېده راپاڅېده په مخې راته وویل زه بنګم سکم شرابم سکم نسوارم کوم او کارم کوم او کچکول لاله ته مونځ کوي روزي نیسي اذکار کوي څه نه کوي ته مونځ کوي روجي نیسي اذکار کوي څه نه کوي زه مونځم کوم روجي م نیسم اذکارم کوم او کارم هغه به اخر ته پرېږدو صبر وکړه زه له نور هم څه ویل غواړم صحیح ده دا خو ما شل ځل ویلې بهرحال یو غزل ویم چې زوړ غزل دی په خیال کې د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده په خیال کې د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس لاس د ژوند ووینځه دا توره ده او هوره ده من نه په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس لاس د ژوند ووینځه دا توره ده او هوره ده او دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې می دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې می شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده من دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې می شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده او مجبور صاحب تا خانه قبول کړی و دې خواري قبول کړی تا خانه قبول کړی و دې خواري قبول کړی اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او هوره ده مننه تا خانه قبول کړی و دې خواري قبول کړی اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او هوره ده او چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه ما زر زر ورته ووی چې مغروره ده او هوره ده او دانشه خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه دانشه خدای دې خیر کړي د ایمان رڼا مې تته شوه جامونه دي ماښام دی وریځ ګوره ده او هوره ده کچکول الله د یو غزل فرمایش کړی دی ویم چې په څه شي بله کم ډیوه ماښام دی په څه شي بله کم ډیوه ماښام دی چغه د کوره راخته ماښام دی او سر یې سرتور کړه او خیرې یې وکړې سر یې سرتور کړه او خیرې یې وکړې چا ورته نه ویل چې ماښام دی او په ټوک ډوډۍ پسې ورونه وهي په ټوک ډوډۍ پسې ورونه وهي ستاسو په چم کې یو میلمه ماښام دی او هسې مننه هسې دا خوشې لارې سله ساري هسې دا خوشې لارې سله ساري هغه به نه راځي راځه ماښام دی او دانشه دغه جنت نن نو څه دي شعر تاسو ته ډالۍ چې دانشه دغه جنت نن نو څه دي زه یم هغه دي او هغه ماښام دی مننه منظور د یو غزل غوښتنه کړې د هغه ویم چې بدرنګه شیرنګ څنګه وي داسې یم نو چې بدرنګه شیرنګ څنګه وي داسې یم نو پروت په وسپنه زنګ څنګه وي داسې یم نو چې بدرنګه شیرنګ څنګه وي داسې یم نو پروت په وسپنه زنګ څنګه وي داسې یم نو کب د اب نه بهر څنګه وي داسې یم نو چې در بند وي ملنګ څنګه وي داسې یم نو کب د اب نه بهر څنګه وي داسې یم نو چې در بند وي ملنګ څنګه وي داسې یم نو ته مې لو یې زه لونګ یم جانانه ته مې لو یې زه لونګ یم جانانه چې لو نه وي لونګ څنګه وي داسې یم نو ستا مننه ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم پروت په شمه پتنګ څنګه وي داسې یم نو شمال صاحب تصویر راغلی چې دروند پښتون یم خړنګ یم دانشه دروند پښتون یم خړنګ یم دانشه تړنګ پیژني رنګ څنګه وي داسې یم نو یو غزل داسې تیز غوندې ویم چې
که غلام دی که بادار دی که غلام دی که بادار دی دلته هر سړی شکمار دی ستړی ستړی انتظار دی زړه مې پروت درته په لار دی تا زما پوښتنه وکړه چا ویلو ګوره په دار دی ما ته مه وایه چې څه کړي مینه کومه دا مې کار دی شیخه هغه انسان ویني له چې خپل وجود پې بار دی مننه که غلام دی که بادار دی دلته هر سړی شکمار دی ستړی ستړی انتظار دی زړه مې پروت درته په لار دی تا زما پوښتنه وکړه چا ویلو ګوره په دار دی ما ته مه وایه چې څه کړي مینه کومه دا مې کار دی شیخه هغه انسان ویني دا چې خپل وجود پې بهر دی خوبه بیا دهقان زنګېږي جوړې بیا د اوبو وار دی خوبه مننه خوبه بیا دهقان زنګېږي جوړې بیا د اوبو وار دی دا چې زیړه پاڼه رپي دا خو زیری د بهار دی دا چې زیړه پاڼه رپي دا خو زیری د بهار دی ټک په زړه مې راغوټه شي ما ساتلی ځان له مار دی ټک په زړه مې راغوټه شي ما ساتلی ځان له مار دی دې دنیا کې بل څه نشته یو مې یار بل میرے بهر دی بس دی توبهګار شم مینه نه کوم خامار دی چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وسګار چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وسګار دی یو نظم ویم کله تاسو نه اورېدلی چې ما وی لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې د بې تیغه سورې کړې او د سین سینه مې ساه سره څیرلې ما وی لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې د بې تیغه سورې کړې او د سین سینه مې ساه سره څیرلې تا ویل څنګه ما ویل یاره اجازه یې را سره د جادوګر یم زه پوهه په منتر یم تا وی او الله صحیح ده یاره دا خو درسه منم بیا متوجه غواړم ما وی لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې د بې تیغه سورې کړې او د سینه مې ساه سره څیرلې تا ویل څنګه ما ویل یاره اجازه یې را سره د جادوګر یم زه پوهه په منتر یم تا وی او الله صحیح ده یاره دا خو درسه منم ما وی مرګ او ژوند له دا خو دا ماده توانایي دغه رڼا او داسې ایسته پسې لاړم تا ویل چا وی ما ویل پوهې تا ویل نه مړه چټیات وی دا والله که درسه منم ما وی مرګ او ژوند له دا خو دا ماده توانایي دغه رڼا او داسې ایسته پسې لاړم تا ویل چا وی ما ویل پوهې تا ویل نه مړه چټیات وی دا والله که درسه منم ما وی ښه ګله صحیح شوه ته د یخ سوري ته کښېنې د چنار د ونې لاندې د جانان د زلفو تار کې دردانې کتار کتار که څه جادو منتر په کار که لمر به راوړې په لاسو کې اور به پوري په اوبو کې دغه غر باندې چوپ وکه نو سپوږمۍ به په سلګو کې زه به لاړ شم مدرسې ته د پوهانو جمګټې ته له حکمت د کتابونو د قدرت له آیاتونو به څه پوهه رڼا راوړم د دې پوهې په رڼا کې به دې بر آسمان ته ګورم د مخلوق نه تر خالقه به څه لاره را پیدا کم دغه لاره به رڼا کم د تیارې عقده به واکم د ژوند شپې به پرې سبا یو نظم بیا ستاسو غوښتنې چې د حکمت ډکه خبره د صاحبه دا منم خو د حکمت ډکه خبره د صاحبه دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ سر مې پې خلاص نه شو د حکمت ډکه خبره د صاحبه دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ سر مې پې خلاص نه شو دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا اجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا اجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ وخت را سره نشته چې زه دې قیسې ته غوږ شم اوږدې قیسې ته غوږ شم زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ وخت را سره نشته چې زه دې قیسې ته غوږ شم اوږدې قیسې ته غوږ شم د یوسف د حسن زار د زلیخي قیسې ته غوږ شم ما ته لنډه وایه نن په منډه وایه غونډه وایه لکه ها بربنډه وایه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده خدای اختیار شیطان له ورکو په دنیا خبره څه ده د ادم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په ولقه کې د باچا خبره څه ده دا چې موږ په یو بل وجنو یاره دا خبره څه ده دا چې ما ته لنډه وایه نن په منډه وایه غونډه وایه لکه ها بربنډه وایه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده خدای اختیار شیطان له ورکو په دنیا خبره څه ده د ادم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په ولقه کې د باچا خبره څه ده دا چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه ده ما په لنډه پوکه ما په منډه پوکه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده د الله خبره څه ده او د ملا خبره څه ده یو نظم د هغې نه مخکې درې شعرونه چې نه نو تا څه ویل چې نه وګنې نه
نو تا څه ویل چې نه وګڼې او د وطن ټول پښتانه مړه وګڼې نه نو تا څه ویل چې نه وګڼې او د وطن ټول پښتانه مړه وګڼې او زما د وینو به تپوس نه کوي بنګړي نرانو ته پراته وګڼې نه نو تا څه ویل چې نه وګڼې او د وطن ټول پښتانه مړه وګڼې او زما د وینې به تپوس نه کوي بنګړي نرانو ته پراته وګڼې او نه نو تا څه ویل چې هضم بشي نه نو تا څه ویل چې هضم بشي دغه د خوړ کاڼي پاسته وګڼې دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دیګر د پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وجني چې په بدو کې مړه کړو که په ښه باندې مو وجني په جرګو کې مو راټول کې په جرګه باندې مو وجني څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وجني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وجني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وجني خپل برجونه یې گزار کړه من خپل برجونه یې گزار کړه بهانه باندې مو وجني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني خپل برجونه یې گزار کړه په بهانه باندې مو وجني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني په چا ګرمه وینه ډنډ شوه په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي عارفه دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به وچیږي دغه وینه به جوشیږي دغه وینه به خوټکیږي دغه وینه به لنګیږي د ساينس اصول پرېږده د پښتو خبرې واورې د ساينس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګیږي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به بل مغل پدار کې بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به منه بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به خپل دشمن مردار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنگسار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنگسار کې بیا به بل امان پیدا شي وخت به بل غازی تیار کې دغه وینه دی بهیږي دغه وینه دی بهیږي پښتنو بس به نسی لیونو بس به نسی د دې وینې د شوخۍ نه د دې وینې د سرخۍ نه د دې وینې د مستۍ نه بل کاروان د پیدا کیږي بل حیران د پیدا کیږي بل کاروان د پیدا کیږي بل حیران د پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د اوښ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د اوښ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه چې د پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي نه د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه د پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي پخوانه غني به نوي لیونه غني به نوي د حلوا دشمن به نوي د مولا دشمن به نوي د حلوا قصه به نه کوي د مولا قصه به نه کوي دا به نوري نغمه وای بیا بس پوری نغمه وای په نغمو کې به شور وي په نغمو کې به زور وي په نغمو کې به ور وي خو نغمه به د وحشت وي او نغمه به د دهشت وي د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ سره د اجمل رباب ټنګيږي باباګان به را لړزيږي عالمان به را پاسيږي د خپل قام سره به ودرېږي د جندلو مراخانه د روخان سره د نورخان سره جوړیږي د پښتون فکر لمبش سره لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یوځای کیږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتریکا چکیل مننه د ساحل پتریکا چکول د اباسین غاړي تلويږي پښتنو خیرات بغواړي د پښتو خیرات بغواړي دا زما د علم تند د اظهار د پوهې پنګ را شټول پښتانه رنگ د شاکر د مینې رنگ بیرته را شاتل جان هیڅ جوړ نکړل د جنگ بیرته را شاتل جان هیڅ جوړ نکړل د جنگ و زیار در نظر شمولې پریوتې د شلنګ د صادق روخانه فکر د علم د غر نه دنګ و شاکار نرزدار شمه د ګران د درملنګ و ممتاز زار د بنګ ی د خپل ځان تنګ ی د سوات منصور ملنګ روغانی غنم رنگ و تراب و ګل رنگ تا ته ویم غنی غورزنګ تا
تا ته ویم غني غورځنګه دا زما نارې ته اورې دا زما نغمې ته اورې دا زما د مینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لارو کې چې توی شوه په مردارو کې چې توی شوه د دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړیږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړیږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړیږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړیږي د وختونو احتساب له د ظلمونو دې حساب له د پښتون بچي نصاب له دې قانون او دې کتاب له به دا وخت په بیرته لنګ شي بل انسان به ته پیدا شي قهرمان به ته پیدا شي پهلوان به ته پیدا شي بل افغان به ته پیدا شي باچاخان به ته منه د وختونو احتساب له د ظلمونو دې حساب له د پښتون بچي نصاب له دې قانون او دې کتاب له به دا وخت په بیرته لنګ شي بل انسان به ته پیدا شي قهرمان به ته پیدا شي پهلوان به ته پیدا شي بل افغان به ته پیدا شي باچاخان به ته پیدا شي باچاخان به ته پیدا شي خو په لاس کې به نیزه وي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډېر بدل وي دا سړی به عجیبه وي پښتنو بدل به اخلي د پښتو بدل به اخلي د سواد د خویاندو میاندو د سلګو بدل به اخلي باجوړ کې شهیدان شو د سړو بدل به اخلي د میدان د یتیمانو ګلالو بدل به اخلي په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل به اخلي د شپونکو تپوس به کېږي د بانډو تپوس بدل به اخلي د حبسا جومات د پیغلو جینکو بدل به اخلي د وزیرو د میسودو د شملو بدل باخلی فکر مکوي یارانو دی روجو بدل باخلی د وطن د ټولو ښکلو من فکر مکوي یارانو دی روجو بدل باخلی د وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل باخلی د قانون ګریوان بنیسي د قارون ګریوان بنیسي که پښتون داسې یو نشو د پښتون ګریوان بنیسي بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو بس تاسو د کومې غوښتنې لرئ کیږي با دانش مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي لیدلې مې د ژوند په هره لار دی قسم دی یارانو دا ژوندون مې ډېر بیکاره دی قسم دی یارانو دا ژوندون مې ډېر بیکاره دی قسم دی بې کیفه دی بې مینې دی بې یاره دی قسم دی او منظوره دا واخله دا در واخله دا مې زړه دی دا د ځان سره سنبال کا دا واخله دا مې زړه دی دا د ځان سره سنبال کا او راوړی مې جانان ستا دپاره دی قسم دی او که چا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه مداخل صاحب که چا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایه بېروزګاره دی قسم دی که چا درنه زما د کاروبار پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایه بېروزګاره دی قسم دی او یارانو دغه ښکلی مو په سپینه خوله تېر باسي یارانو دغه ښکلی مو په سپینه خوله تېر باسي یارانو دغه ښکلی بې اعتباره دی قسم دی او مننه یارانو دغه ښکلی مو په سپینه خوله تېر باسي یارانو دغه ښکلی بې اعتباره دی قسم دی او دانشه مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي دانشه مبارک شه انقلاب ته لار جوړیږي لیدلی مې د ژوند په هره لاره دی قسم دی ملګري د غزل غوښتنه وکړه نو وایم چې دا چې خلک ورپسې دي کلیواله دا چې خلک ورپسې دي کلیواله دا د دې دور فتنې دي کلیواله دا چې خلک ورپسې دي کلیواله دا د دې دور فتنې دي کلیواله دا چې لارو کې پرتې دي کلیواله د یو لاس د بل خپې دي کلیواله او ما خو وی چې ته به کور ځان له ودان کې ما خو وی چې ته به کور ځان له ودان کې دا خو جوړي څه مورچې دي کلیواله ما خو وی چې ته به کور ځان له ودان کې دا خو جوړي څه مورچې دي کلیواله او حق حیران یم په غاړه د ټوپک دی او په لاس کې د تسبیح دي کلیواله حق حیران یم په غاړه د ټوپک دی او په لاس کې تسبیح دي کلیواله او مونږ ټول څیزونه خپلو کې ویشل دي دا زما دي دا د دې دي کلیواله مونږ ټول څیزونه خپلو کې ویشل دي دا زما دي دا د دې دي کلیواله او څه خبرې چې کوم نو یریږم په اوږو مې فرشتې دي کلیواله مننه څه خبرې چې کوم نو یریږم په اوږو مې فرشتې دي کلیواله او هر یو کور پکې د قبر په مثال دی اوس خو کلي یدیرې دي کلیواله هر یو کور پکې د قبر په مثال دی اوس خو کلي یدیرې دي کلیواله او دا چې موږ یې په کنډرو کې اوسېږو هغه پورې یې بنګلې دي کلیواله دا چې موږ یې په کنډرو کې اوسېږو هغه پورې بنګلې دي کلیواله او مجبور صاحب دا پنسۍ دي تاسو ته نه یم دا پنسۍ دي د پړکو د پاسه ټیک دي دا جامې خو دې اوږدې دي کلیواله دا پنسۍ دي د پړکو د پاسه ټیک دي دا جامې خو دې اوږدې دي کلیواله دوه نظمونه ویم یو په خپله خوښیو په دغه غوښتنه باندې په هغې به ختمو
تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتم پیره دغه ویا بله به نه شي بیا نه نه اوږدېږي مشکل ګوټ بوت اوس دمه شو واپس دمه شو دا دا شي تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتم پیره تر څو به د ژوندون له ستونزو ځان ساتمه پیره واه ډېر تر څو به د ژوندون له ستونزو ځان ساتمه پیره تر څو به د دې خلکو نه ګریوان ساتمه پیره تر څو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیره تر څو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره تر څو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیره تر څو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره او تر څو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره تر څو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره تر څو به دستګیره د خپل ذات په حد کې اوسم تر څو به دستګیره د خپل ذات په حد کې اوسم تر څو به د خپل فکر بندیوان ساتمه پیره منظور ته شعر ډالۍ کوم چې ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه د خپل زړګی ودان ساتمه پیره منظور زما د وړوکوالي کړه ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه د خپل زړګی ودان ساتمه پیره جمال صاحب تر څو به مې ته پیري او تر څو به دې مرید یم تر څو به مې ته پیري او تر څو به دې مرید یم تر څو به زه دا ستا په رنګ پیران ساتمه پیره ساګر صاحب سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره یو څوک خو به بیا خامخه جانان ساتمه پیره هغې چې زما لاس له رومال راوړو نو څه شوه هغې چې زما لاس له رومال راوړو نو څه شوه زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره هغې چې زما لاس له رومال راوړو نو څه شوه زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره او دا نه چې هغه لاله ټولې نښې یې تالا شوې دا نه چې هغه لاله ټولې نښې یې تالا شوې زه اوس هم هغه نښې هغه شان ساتمه پیره ابراهیم بیتابه زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره او دانش یم په لاسو کې ګلان ساتم منظور تشان غزل دو درې شعرونه یم تازه شعرونه دي چې د هغې نه پس بیا دوه نظمونه یم بیا به اجازه لم چې خدایه یریږم که سپېڅلی شم نو مړ به شمه خدایه یریږم که سپېڅلی شم نو مړ به شمه په پښتون قام کې که ښاغلی شم نو مړ به شمه خدایه یریږم که سپېڅلی شم نو مړ به شمه په پښتون قام کې که ښاغلی شم نو مړ به شمه او زه څه وزګار نه یم یارانو چې شعرونه وایم زه څه وزګار نه یم یارانو چې شعرونه وایم دا زړه مې درد کوي که غلی شم نو مړ به شمه مننه زه څه وزګار نه یم یارانو چې شعرونه وایم دا زړه مې درد کوي که غلی شم نو مړ به شمه او ژوند سمندر دی په موجونو راته داسې وایي ژوند سمندر دی په موجونو راته داسې وایي ځان به ژوندی ساتم که مړی شم نو مړ به شمه او ښه راته پته ده چې حق دی خو دانشه که زه ښه راته پته ده چې حق دی خو دانشه که زه چېرته د دغه کاروان غړی شم نو مړ به شمه مننه نظم یم چې کلمه ویم مسلمان یمه کلمه ویم مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم کلمه ویم مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم باران د میکائیل منم ز شان د جبرائیل منم ز روب د عزرائیل منم شپیلی د اسرافیل منم حابیل منم قابیل منم لخکر د ابابیل منم د رحم د سوالی یما خو بیا هم دوزخی یما ادم منم هوا منم ادم منم هوا منم عیسی منم موسی منم ذبیح الله منم خلیل الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم په دین محمدی یما خو بیا هم دوزخی یم او زه دین منم قرآن منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم علی منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین په دوی بیخي یمه
خو بیا هم دوزخي یم مننه زه مونځ کوم زکات منم زه مونځ کوم زکات منم قرآن منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زه هره صحیفه منم ابو داود ابن ماجه منم زه هره صحیفه منم صحیفې منم زه واړه معجزې منم صحیفې منم زه واړه معجزې منم ماران منم چینې منم ولیانو سلسلې منم د عقل نه خالي یم خو بیا هم دوزخي یم او د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه په سور ور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه په سور ور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه مین په حبشي یم خو بیا هم دوزخي یم مننه هورې شته غلمان به وي خاکسار صاحب هورې شته غلمان به وي جنت کې شات روان به وي هورشته غلمان به وي جنت کې شات روان به وي خوږې پستي اوبه به وي شراب به وي شوده به وي په خیال کې جنتي یم خو بیا هم دوزخي یم او دوزخ به وي ماران به وي سور ور لړمانان به وي تیرې به وي تور تم به وي خولې به وي زکم به وي په تمه د خلاصي یم خو بیا هم دوزخي یم اخرې بندې ویم چې دانشه ګناه نه کوم دانش گناه نکوم اس غم د دنیا نکوم ستم ز پچا نکوم غنم و لغلا نکوم د ذکر ریا نکوم د فکر سودا نکوم د مکر جړا نکوم د کبر خندا نکوم اس غم ز چا نکوم بس دم په مولا نکوم دانش گناه نکوم اس غم د دنیا نکوم ستم ز پچا نکوم غنم و لغلا نکوم د ذکر ریا نکوم د فکر سودا نکوم د مکر جړا نکوم د کبر خندا نکوم اس غم ز چا نکوم بس دم په مولا نکوم یاران وایي ولی یما بیا هم دوزخي او ډېر ښه د مودو نه په عذاب یم ته وې واوه د لمودو نه په عذاب یم ته وې واوه زه ویم غرق یم خراب یم ته وې واوه زه ویم کور د پښتون ړنګ شه ته وې ډېر ښه زه ویم کور د پښتون ړنګ شه ته وې ډېر ښه زه ویم سوی یم کباب یم ته وې واوه کچکول لاله زه ویم ورک شوم او ورکېږم ته وې حد دی زه ویم ورک شوم او ورکېږم ته وې حد دی زه ویم وتی د نصاب یم ته وې واوه زه ویم زه لیونی کېږم ته وې آها زه ویم زه لیونی کېږم ته وې آها زه ویم دک ته د قصاب یم ته وې واوه زه به نه لیونی کېږم نه زه به نه لیونی کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د ملیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان سم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونی کېږم نه زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله څملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نه غلا وه هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خوله څنګه وازومه زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونی کېږم نه زه به نه لیونی کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو